بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم بخت زمان یوسف زی تاسو د روانو چارو پروگرام هندارا دا وخت پاکستان ټلویزیون پی خبر سنټر نه په پی ټی وی نېشنل نیخ بنو کې پوری قدرمنو کتونکو د هر حکومت په اړومبي ترجیحاتو کې دا شاملی چې خلکو ته د صحت بنیادی اسانې یعنی ښه سهولتونه د کور په دورشل ورکړی شي او هغوی ته چې په کومو کومو طبي مرکزونو ته هغوی ځي نو هلته دې دا کوشش وشي او دا خبرې دې یقیني کړی شي چې د خلکو څه هم مسئلې وي نو هغه دې حل کړی شي همدغسې د هر حکومت دا هم کوشش وي چې د صحت لپاره د یو داسې کس وټاکلی شي یا دا ذمهواري د یو داسې کس ته ورکړی شي چې یو خو هغه په دې فیلډ کې اکسپرټ وي پوه وي بل د هغه کمیټمنټ هم وي هغه اکټیو هم وي او پرو اکټیولي هغه دا هر څه کړي که هغه پالیسي سازي وي که هغه د خلکو سره د ډیلینګ طریقه وي د ټریټمنټ طریقه وي نو ځکه د نگران حکومت خیبر پښتونخوا هم دا کوشش کړی دی چې په دغه حواله ډېر زیات زړه پورې اقدامات کړي دي او دا ذمواري یو داسې کس ته سپارلې ده چې د هغوی نه موضوع کس ته دې دپاره بل نشو کېدی زه د هغوی پېژنګلو تاسو سره کوم خو زه اول تاسو ته دا ویل غواړم چې په کومو موضوعاتو به مونږ هغوی سره خبرې کوو یو که مونږ وګورو د سرکاري هسپتالونو په حواله عموما خلکو کې ډېرې داسې ګیلې وي شکوې وي یا هغه مطمئن نه وي او چاله چې خدای وس چار ورکړی هغوی دا کوشش کوي چې هغوی دې پرایویټ هسپتالونو ته لاړ شي هلته کې دي علاج وکړي تپوس په کوو چې دا وخت د سرکاري هسپتالونو صورتحال څه دی د خلکو به په دې باندې باور څنګه زیاتېږي بیا تیر ورځو کې تاسو وکتل چې خیبر پښتونخوا کې کم صحت کارډ دی و کم به چې د خیبر پښتونخوا د هر استوګن مفت هر قسمه علاج کېدلی شو په دغه حواله مختلف خبرونه زموږ ستاسو نظر نه تیر شو چې نگران حکومت دا ختموي چا څه وویل چا څه وویل نو خلکو کې یو فکر یو تشویش خور شو بیا چې کله مونږ خپل تحقیقات وکړو نو خبره داسې نه وه اصل صورتحال څه دی په دې به مونږ خبره کوو دې سره سره مونږ ګورو چې په دې موسم کې کله چې ژمی شروع کیږي نو د دې نه مخکې ډینګي چې دی هغه راشي او ډېر زیات خلک تیرو کلونو کې ځپلی شوي دي که مونږ د پروسه کال خبره هم وکړو نو ډېر زیات کیسز راغلي خو دا ځلي د خوشقسمتۍ نه ډېر کم کیسز تر اوسه پورې رپورټ شوي دي دا تپوس به کوو چې نگران حکومت او د صحت محکمې داسې څه کار وکړو چې په دې باندې کابو وموندلی شو دې سره چکن پاپس چې دی هغه هم نن سبا مونږ ګورو چې د هغې کیسز هم راځي بیا زم ضلعو کې مرج ډسټرکټس چې کوم دي هلته کې دا وخت د صحت څه صورتحال دی د حکومت نگران حکومت ترجیحات څه دي په دې هر سبا مونږ خبره کوو مونږ زه غواړم چې د خپل میلمه پېژنګلو زه تاسو سره وکړم زموږ د نننۍ ناستې میلمه د صحت لپاره د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا سلاکار پروفیسر ډاکټر ریاض انور صاحب دی دین پاتې شوی دی د پوسټ ګریجویټ میډیکل انسټیټیوټ دی سره سره دی پروجیکټ ډایرکټر پاتې شوی دی د پېښور انسټیټیوټ آف کارډیالوجي دی پروفیسر آف کارډیک سرجری پاتې شوی نور د دی په حواله زه تاسو سره معلومات په منځ منځ کې شیر کوم ډاکټر صاحب اول خو ډېره زیاته مننه کوو چې تاسو وخت راکړو جی د هر څه نه اول خو راته دا وایي جی چې تاسو ته کله دا ذمواري وسپارلې شوې یو ځلی اول او بیا یو دوه ورځې پس دوباره هم جی تاسو ته دا کار حواله شو دوه هفتې پس کنه جی نو څه ترجیحات مو څه ظاهره ده تاسو به یو ویژن سره راغلی یئ تاسو چونکې په خپله په دې فیلډ کې پاتې یئ څه داسې پرابلمز یا چیلنجز وو چې تاسو ویل چې که ماته خدای پاک موقع راکړه نو زه په دې باندې کار کوم بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مهرباني تاسو ما ته دا موقع ورکړو چې زه مطلب عوامو سره ډایرکټ خبره کولی شم اوس که یو ګروپ کې ما خبره کولو نو کېدای شي زما خبره زیات خلکو به نه اورېدو چې اوس ټي وي باندې خبره کوم نو زیات خلک به اوري بیا پی ټي وي خو جی هر ځای کې کنه ریچ دی نو بچي پیدا چې زما زراغم هر یو حکومت یو ترجیحاتي چونکه دا نگران حکومت و نو دې سره دا ترجیحات تو چې بھئی تاسو درې سرور میاشتو کې چې څه کول دي هغه کول دي نو شارټ پیریډ کې تب هغه کارونه کوي چې کوم دې سرور میاشتو کې کېدی شي نو زمونږ ترجیحاتو کې ایک داو چې نمبر ون داو چې دا غریب خلک چې کوم دي کنه دا کلی دیهاتو کې چې اوسیږي هلته بی ایچ یو دی بیسک هیلتھ یونٹ ورته وایي رورل هیلتھ سینٹر ورته وایي یا هغه تحصیلونو کې آر ایچ سی دی دا تحصیل ڈسٹرکٹ ہسپتالونه دی دا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل دی چې دا مطلب د دې کار چې کوم دی هغه اپټمایز کو د طریقہ کار چې کوم دی هغه ډاکټران چې کوم دی هغه هلته لاړ شي چې کوم سټاف دی هغه هلته لاړ شي یو عام کس ته سہولت هغې کلی کې ملاو شي هغه دیهات کې ملاو شي هغه ښار کې ملاو شي بجائے دی چې دې دلته لاړ شي نو هغه رڼا کې بچې ما ټوټل
دا سانا بی ایچ یو دی په صوبه کې زمونږ 32 ډیسټریکټس دی د ډی ایچ او څنګه یو اوس 15 ډیسټریکټس دی 15 ډیسټریکټس سوري 15 ډیسټریکټس کې مونږه دا ټول دغه کوچ جی دا تاسو مونږ ته ډیټا واستوي او ډیټا چې دې کې څه دغه دی نو کوشش دغه و چې را دا سټریم دا ریویم کو او چې کوم پیسې کمایو د کې شک نشته دا یو غټ چیلنج وو او موجوده اکوپمنت موجوده ډاکټرانو او موجوده پر سټاف باندې نو شکر الحمدلله بعضې ځایونو کې کار شوی دی بعضو کې نه دی شوی چونکې ټایم کم دی او نو ترجیحات دو دویم ترجیحات چې کوم دو هغه دا و چې دا صحت کارډ چې کوم دی دا صحت کارډ باندې ډاکټر صاحب زم چې بیا ځان له خبره کوو تاسو د بی ایچ یوز خبره وکړه د رورل هیلت سنټرز خبره تاسو وکړه یو خو چې دا ښه شي که نه چې د دې معیار ښه شي نو دا کیپیټل سیټیز کې لکه مونږ د پېښور خبره وکړو دلته چې کوم دا غټ هسپتالونه دي یو خو په دې بوج کم شي که نه جي خو تاسو دا خبره وکړئ تاسو په خپله لیډرینګ هسپتال کې تاسو وخت تیر کړی دی په دې سرکاري هسپتالونو باندې یو عام تاثر دی د خلکو په ډېر زیات اعتماد اوس نشته جي خلک لکه مطمئن نه دي یا تیرو وختونو کې چې کومې دعوې شوې وي که نه جي چې په دا چینجز رالو په هیلت کې دا رالو دا رالو نو هغه مونږ ته داسې ښکاري نه جي بچه دې باندې خو زه یو تاسو ته یو خبره کوم مریض همیشه هسپتال ته ډاکټر پسې راځي او سہولیات پسې راځي ډاکټر خی او سہولتونه خی نو غریبانان ما به کتو زرګونو پرشرې مې کړي ریډنګ هسپتال کې دا زړه خو هغه راتلو چې جی ډاکټر صاحب به زمونږ او مونږه هم ډېر فخر سره الله پاک شکر دی چېرته لالچ نو تمه نو چې را پیسې را نو زکات مریضانو هغه روزو کې صحت کارډ نو خو خلک به راتلو او سہولتونه هم شکر الحمدلله حکومت ټایم په ټایم وقفه په وقفه سره مونږ له ورکړي دي او اپریشن به کېدی هر څه کېدی اوس تاسو دویم سوال زه جواب دا ورکوم چې اوس ولې خلک نه ځي د سرکاري هسپتال ته اوس تاسو وګورئ نو ټایلونه هم ډېر ښه دي اکوپمنټ هم راغلی دی خو ډاکټران نشته سینیئر ډاکټرز په کار دي جونیئرز هم په کار دي چې دا بینس برابري خو چونکې سینیئر ډاکټران لاړو نو خلکو دا اعتماد چې کوم هسپتال باندې چې جی دا فلانے مشر ډاکټر دی ولې دا مشر ډاکټر نوم هغه 20 سال نه اورېدو هغه مور پلار نه اورېدو بی آخر کې هغه مشر ډاکټر به هم ریټایر کېدو نو هغې نه پس چې کوم ډاکټر به راتلو هغه به هم ټرینو د هغې نوم هم به خواره شوی و خو بس دا زموږ بدقسمتي وه چې پالیسیانې داسې راغې نو خو ډاکټران ختم شو جی که بار لاړو چرته نو هغه بار لاړو څوک پرایویټ پریکټس څوک پرایویټ لاړو پرایویټ هسپتالونو ته لاړو سو ولې چې دا جاب سټیسفیکشن نه نو که څه نور څه پرابلم زولګه نو پرابلم بچي هغه دلته اوس ټیم باندې تاسو ټول به کمی نشم بل صحیح دی او مطلب څه ذاتیات په باندې صحیح دی ډاکټر صاحب دا راته وایي کنه چې تیر حکومتونه کې نن تقریبا نه تکاله مخکې دلته د خیبر پښتونخوا ولسته پاره یو صحت کارت په نوم باندې یو سکیم شروع شو یا یو منصوبه شروع شو بیا رو رو هغه ټولې صوبې ته هغه خوره شو کنه چې 100% کوریج وو هغې کې بیا ډېرې چې کوم ایکسپینسیو ټریټمنټس وو هغه هم پکې شامل شو کارډ ختم شو بیا شناختي کارډ چې دی بس هغه هیلت کارډ شو کنه چې نگران حکومت چې راغی تاسو ته دا ذمهواری حواله شوې کنه چې دا یو کنفیوژن دی زوم چې تاسو په دې وضاحت وکړئ څه ضرورت و چې تاسو لکه یو خبر مخې ته راو چې دا ختم شو بیا چا ویل نیم ختم شو چا پرسنټیج پکې راغی زوم چې دا لږ تاسو ووایئ جی د دې اول ضرورت ولې راغو جی بچه ډیر ښه تپوس دکو چې کله مونږ راغو نو مونږ مخې ته دوه خبرې وې بجټ چونکې پاکستان تاسو وګورئ نو پورا پاکستان کې فائنینشیل کرنچ دی مطلب مالی حالات کمزور دي کا فیڈرل لیول باندې ګورئ نو فیڈرل هم کمزور دی نو چې فیڈرل کمزور وي نو خامخا به صوبې ته به هغه شی راځي نو چې کله هغه صوبې ته راغو نو ظاهري خبره ده هیلپ باندې م هغه زور راغو نو زموږ وزیر اعلی صاحب یو خبر وکړو چې دا صحت کارډ باندې خلکو دا اپینین وو چې صحت کارډ ټوټل ختم کړي خو دا وزیر اعلی صاحب یو مونږ ته انسټرکشن ورکړو چې ډاکټر صاحب چې هر څه کوي او غریب خلک دغه خراب نشي نو مونږ ختم کړی نه دی زه دویم ځل تاسو ته بیا وایم صحت کارډ ختم شوی نه دی ملګرو صحت کارډ ختم شوی نه دی او دا اوس مخکې وری دی صرف ریشنلایزیشن مونږ کړی دی دې لیک ترتیب مونږ ټیکو صوبے پا مالی حالات پا حساب سرا
صوبے مالی په حالات په رڼا کې مونږه د دې ترتیب ټکړې دي صحت کارت ختم شوی نه دي هغه ترتیب راته اوس وایي ترتیب تاسو اوس خو چې ترتیب څه دي مخکې دا 100% تاسو چې څنګه خبرو کو چې دا 100% کورو اوس به څنګه چل کیږي اوس هم چې کوم غریب خلک دي مطلب چې کوم صاحب استطاعت نه دي هغه غریبانان مطلب مزدوری خواري کوي اگر سره دانا پیسې نشته اوس سم هغه د پاره ټوټل فری ټریټمنټ دی کغه پرایویټ هسپتال دی ځي کغه پبلک هسپتال دی ځي څنګه چې اولو او څنګه اولو دا 65% جوړیږي او دا بنظیر انکم سپورټ باندې دا ډیټا راغون شوی دا نادرا هم دی کې شامل دی او بنظیر انکم سپورټ خدا خبر یاد ساتي کنه جی خدا بنظیر انکم سپورټ پروګرام اوسم دی کنه جی یو خدا چې یو خدا ډیر زوړ دی غا ډیټا اپډیټډ نه ده بل دا چې مونږ داسې ډیر خلک پیژنو چې هغه بالکل بے وسه دی خو اپ دی کې نشته هغه بس کوي بچي هغه مونږه نادرا نه ډیټا اپډیټ کوو لګیو دا 13 شپږ میاشتو نه دا چوکې دا مونږه ایکسرسایز کولو نو دا ان شاء الله دا لا امپلیمنٹ شوی نه دی لا مغه شان دی چې څنګه سوک شناختی کارت خي هغه را ٹریٹمنٹ ملاویږي ان شاء الله دا فول پروف پي او نادرا ډیټا چې کله اپډیټ شي الوبه دا نوې چې کوم مونږه امپلیمنٹیشن کوو هغه بیا کی جی تاسو وی چې یو چې کوم غریب خلک تیږي ته مغه 100% کوریج ملاویږي 65% پیسې پرسه تاسو ستریش هولډ خې دی چې لکه هغه کې سوک راځي هغه بریکټ کې جی بچي هغه بریکټ کې 32 کم از کم 32000 روپے پورې د شاه سیلری دی کنه اب فری وی ټوټل فری دی ها جی هغه نه پس چې کوم دی هغه کو پیمنټس دی سبا حکومت ور کوي سبا خبر کوي دا انکم پورې دی هغه انکم پورې دی اوس یو کس دی هغه ماشاءالله حیات آباد کې اوسېږي الله پاک دې نصیب کړي دغه دوه ډای کنال کور هم دی او بیا دغه سره پراډو گاډې هم دی مطلب ایپل موبایل هم دی بچی ماشاءالله خدي هغه کس چې کوم راضی به هسپتال ته هغه نام 10% گورنمنٹ پر کوي 10% او 90% به هغه خپله پر کوي دته وایي کو پیمنٹ او دا به تعین څنګه کیږي چې دا مالدار دی دا به نادرا ډیټا دی نادرا ډیټا دی هغه مونږ به اپلوډ کوو لګیو تقریبا 50% پاکه باندې کار شو او 50% نو نادرا خو چاته دا نه وی چې لکه ډاکټر صاحب سره کم گاډي دی سره پیسې هغه خدا نه وی خو نادرا کې تاسو رجسٹریشن کوي کنه نو نادرا ته ټول ډیټا لاټ شي ها ټیک دا سټېټس معلوم شي سټېټس معلوم شي مونږ ته چې دا څه دغه دی نو مونږه دې باندې کافی کار کړی دی ان شاء الله نو به هم امپروومنٹ کیږي ټیک دا یو سیستم تاسو مطلب هغه کې څه چینجز راولې یا ریفورمز راولې نو سن سبق پاتې کیږي نو دا نه چې هغه حرف اخري اګه د دې چې څنګه څنګه مونږ ته چې څنګه ننځه پروګرام ته راغوم تاسو سوال تاسو کومانه نو ان شاء الله امید لرم چې دا چې بیا به خلک به مال راځي تاسو به تاسو کوئی مونږ هغه شاته بیا غټ شی به ټکو دا ریشنلایزیشن پروسس چې کوم دی کنه چې دا به سمره وخت واخلي او تر هغه وخت پورې به آیا زوړ سیستم انټیکټ وي بچې زوړ سیستم باندې انټیکټ دی تر کله پورې مونږ دا فائنل کړی نه یار اسا اندازه شته تقریبا یو میاش په لګی دی کنه بل جی دا تاسو خلک کوي کنه جی تاسو خو نگران حکومت تاسو کار خو صرف دا چې الیکشن وکي کنه جی یو ترانزیشن اف پاور شي تاسو سره د اختیار شته چې تاسو پالیسیز کی چینجز وکي بچې مونږ ډیر خاص والے ته پوسو کو مونږ کو پالیسی نه دی چینج کړی ها جی پالیسی خو مګه دی دا چې کوم مس پرسپشن یا مس کنسپشن دی چې لکه دی ته چا دا اختیار ورکړي بچې ما زه ستات دا وایم چې اوس دا وایم چې دا څه به پوسو کو چې الیکشن ایکٹ 2017 صحیح جی 2017 الیکشن ایکٹ ہو گئی موقع کے آرٹیکل 230 ہو گئی موقع کے ٹھیک دے لکھ دی چھ بھائی دا نگران حکومت چکم دے دا ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹی بہ گئی او دا مطلب روز مرا معمولات بچ رہی سسٹم روانی سسٹم روانی سسٹم خا واقعی کے تاسو لاند سب سیکشنز ہو گئی زمان پہ خاطر جی کے داری کر دی چھ تاسو اگا چینجز کولے چھ چکم ریورسیبل دی صحیح ٹیک شو مونگا دا چینج چکم دے دا ریورسیبل دے داس مطلب دا سے شین دے چھ دا خدای دیو کی چھ مونگا خدای پیسے ور کی مونگا نیکسٹ منت با مونگا ہوئی چھ دا 100% یا سبال بل حکومت راشي دا ریورس کول شي او کانستټیوشن یا ایکټ تاسو ته دا اجازه درکې چې تاسو دا وکړي الیکشن ایکټ 2017 دا موږ ته اجازه ورکړي چې موږ دا کار کړی دی او تاسو ته یو خبره دا کوم چې کوم دا دغه دی دا سیټ کارت دی دا هم تھرو اسمبلی پاس شوی دی ایکټ دی او دی ایکټ کوم نکړی دی کتا سو
ما دا پتو چې تاسو دا سوال ته پوس کوئ نو ما دا الیکشن کمیشن ایکټ هم ځان سره وړیو دا صحت کارډ ایکټ هم ځان سره وړیو نو صحت کارډ ایکټ کې هم لیکلی دي چې تاسو بجټری چې څنګه تاسو بجټ یا پیسې دي تاسو هغه حساب سره تاسو د کې چینجز کولای شئ ښه جی دا دې ډونر څوک دی ډاکټر صاحب دا راته دا پیسې چرته نه راځي او دا شروع کې خدا جرمنی والا دا دې ډونر سو یو بینک دی عثمانه نوم ور شو ایف ڈبلیو ایف ورته وایي خو پورا نوم مال نه راځي جرمنی کې سر جرمنی خو اغی دا اغی دا انجیوز دی اغی دا پروگرام لانچ کړو خو اوس خو دا پیسې ټول حکومت پاکستان ورکړي او دا درته یو خبره ز خپل مطلب قوم تم تیر کول غواړم چې دنیا کې یو ملک هم داسې نشته چې چېرته ټوټل 100% فری ټریټمنټ دی چې غریب هم فری دی او صاحب استطاعت چې کوم خلک دی اېده پاره بهر ملکونه کې نشته چې دا یورپ کې دا چې کم بچي دا چې چا انټروډوس کړي د جرمني دی نه تاسو کو چې دلته سانه خلکو لپاره دی فری ټریټمنټ ورکړي ها جی او تاسو ته یو بل خبره ما زما ذهن کې راغو چې دا سه یو ملک نشته صحیح دی جی بل یو بل چونکی تاسو حکومت یې کنه جی هیلث کارت چې کله لکه اوس خو هم د فلال خلا دی دا سه سرکاري ادارې چې الته کې غي ملازمانو ته به هغه پیسې ریمبرس کېدلې کنه جی چې هغه بچرته علاج او غټ هسپتال کې په پینل باندې چې کوم هسپتالونه کله نه چې صحت کارت کې هغه بیماریانو علاج واچولې شو نو هغه ادارو هغه انټایټلمنټ ختم کو وی چې بس دا خو هر څه اوس صحت کارت کې دي ظاهر دغه کې د هر گریډ ملازمین دی کې غټ نغټ گریډ څنګه چې تاسو خبره وکړه اوس په آیا تاسو د ادارو ته بیا لیکي حکومت پورته چې دا انټایټلمنټ واپس بحال کړي د دې بس طریقې بچې دا د طریقې په بځای کو ان شاء الله ته سرکاري ملازمین دي زموږ ملازمین دي زموږ رونه خويندې دي چې کوم ادارو کې کار کوي او ان شاء الله ایت نقصان ونه کیږي صحیح دی جی بل اوس د موسم حوالے سره خبرو کو ډینګي او زلی بیا جی مخه تراغله د منګورو چې کیسز راځي اگر چې ډیر زیات کم دي بلکې موږ د پروس کال ډیټا وګورو ډیر زیات او غینه مخکې دا غینم ډیر زیات او مرګونم ته کېدل کنه جی اوس پورې چې کوم ډیټا د یو خدای راته وای ما دا قتل دي چرته ډیر کم نه اول دا وی بل د 700 کړه جی چې هغه دا ریشو کم شو جی بچه مونږ د دې چې دا صحت کارت باندې یو خبره تاسو کوم دا صحت کارت تاسو چې ریشنلایزیشن ولې وشو جی د بجټ چې کوم دا 28 بلین روپے 28 ارب روپے هر کال او اوس دا بجټ چې کوم د کال د پره 23-24 د پره دا تقریبا 39.40 بلین روپیز تور رسیدو جی او دا حکومت وس کې نو صحیح دا خبره ما زکه تاسو وړاندې کوم چې عوام ته پته یي چې دا پیسو د بجې دا مونږه ریشنلایزیشن وکړو جی اوس تاسو دا بل سوال چې کوم کو دا ډنګي متعلق نو بچې 13 کال دا لیټیسټ فیګر دی نن بل فیګر زی هیلث ډپارټمنټ دا 13 کال چې کوم ډنګي سپتمبر کې 9000 کیسز ریجستر شو 9000 او 9000 ډنګي کیسز 2022 کې ها جی او دې کال کې چې کوم دې هغه صرف 2009 تر اوسه پورې ریجستر شوې دي او دا هم تاسو ته چې 13 کال سپتمبر کې څه تقریبا 7000 کیسه ریجستر شوې او دې کال کې تقریبا 103 کیسه ریجستر شوې دي تاسو چرمو کو جی یو زما په خیال الله پاک فضل الله پاک ډیر لوی کرم دی زمون الله پاک هم غوري چهره دی غریب خلکو سره نور زیاته ونشي ولې الله پاک هم بوري او د وس نه زیات امتیان نه ورکړي نه جی بالکل شکر الحمدلله شکر دی جی مون الله پاک شکر وباسو هر حکومت هر ډاکټر هر اورګنایزیشن دا کوشش کوي را چې عوام ته نقصان نه شي او بیا هم الله پاک زموږ چې لوی کرم دی بچي دې زلدا او چې مونږ شپږ میاشتې مخکې نه دا پلانینګ او کوچ یاره دا 13 کال 9-10000 کیسز چې کوم ريجستره چې کوم ان ريجستره هغه پته نه کېدو نو دې لپاره دا کمپین شو کمپینو ایجوکیشن او ماس ایجوکیشن جی مرد پا مرد کور پا کور خلق ګرځېدلی دي میډیا هم تاسو یوټیلایز کړی دي میډیا باندې هم راغلی دي مطلب دا واتس اپ ګروپونو باندې هم چلے دري دي باقاعده د دې د ډاکومېنټیشن شوې دا دا موبایل کې دا رنگټون کی چی کوم کنه چی تاسو کې راغلی دي چې ډنګي سه بچاو کا طریقہ کیا ہے او بچی دنه په کار چې دا کوي یو هر څه بچي چې مطلب یو عام کس عام پبلک په خبره باندې پوښی چې یو کس دی هغه چرته په خبر در اغلی نه دی هغه مغه جبه کې پوښی هغه تصویر کې پوښی یره چې دا د ویژوال مو اډیو مو صحیح جی دا راته وی ډاکټر صاحب دا وخت تاسو څه غنی د خیبر پښتونخوا هیلث سره ریلیټډ کنه جی غټ غټ مسلې کمی دي لکه تاسو به ظاهر د تاسو یو مختصر وخت کنه جی د ګورنمنت
چې تاسو یو داسې پالیسی جوړ کړئ یا داسې یو سجیشنز ورکړئ چې راتلونکي وختونو کې پغې کار وشي هغه غټې غټې مسلې هیلت سره ریلیټډ سي بچے یو خو اس دې ټایم کې مونږ چې کوم مسله ده مونږ ته پته ده چې هیلت ډپارټمنټ کې ډېر پرابلمس خو دي هر یو ډپارټمنټ کې پرابلم دي خو حل دې ټایم کې فائنینشیل کرائسس دي جی کا پیسہ بھی نو حل خوزی ہر سو حل ہوزی جی او گڈ گورننس دے نو گڈ گورننس دے چے او تا سو گورے چے چیف منسٹر صاحب زمون 1 بجے پورے ویخی دشپے او دشپے خاجی او ہا بازے دا سے نیوز راچی نو ہا ماتا ٹیلی فون کی چے ڈاکٹر صاحب دا سے چلو شو مطلب کنسرن دے ڈیر زیادہ کنسرن دے بچے نو بازے ٹائم اگائی مطلب ماتا واٹس ایپ باندے میسج ہو کی زس ہار پاسم زو گورم نو بیا ایت از میسج کوم نو مطلب مونگا ټول کنسرن مطلب دام ډیر خبر چا اویلیبیلیٹی کنه چې چیف منسٹر کنه چې دا ریگولر انٹریکشن کنه او او دا شانته چیف سیکرٹری صاحب هم زم چې کوم دې اغا هم الرٹ دي صحیح جی پرابلم مونگا ائیڈنٹیفائی کړی دي او ما دا سوچ چې دې حل پیسې دا چې خدای دیو کی الله پاک پاکستان قائم و دائم ساتي او ماشی حالات زمون ټیک شي نو بیا زما په خیال دا چې کوم مونږ ائیڈنٹیفائی کړی دي چې څه څه پرابلم او او دا تاسو چې کوم پرابلمز ائیڈنٹیفائی کړی دي دا د دې ټایم کې مونږ چې کوم دی دا انفراستراکچر ضرورت نشته نور هسپتالونو جوړولو ضرورت نشته نه چې کوم دي کنه چې هغه ټیکول دي او هیومن ریسورس چې کوم دي کنه هغه پسې کول دي او بل دا لری پرتی چې کوم علاقې دي کنه چې دا هم تاسو نظر کړی چې هغه ځای کې فیسیلیټیز بالکل بالکل بچي هغه هم زموږ رونه خويندې دي دا کو کې دې نشي چې کوم هغه مرج تاسو مرج ایریا وایي مرج ایریا نه مې هغه زموږ پاکستان دی اوس خو او خیبر پختونخوا دی خیبر پختونخوا دی هغه تاسو څنګه هلتا مسلې لګي ډېرې دي کنه چې زیات توجه غواړي انشاء الله چې څنګه څنګه به پیسې راځي بچي دا هغه ای ڈی پی بم جوړيږي هر څه به جوړيږي دا وایي صحیح دی جی چې کوم هلتا هسپتالونه دي تاسو اوس نه من چې کوم هسپتالونه دي هغه مونږه ریویم پروگا دغه کې اچوري دي چیرته دی چیرته ډاکټر نشته کم از کم ډاکټر خو لاړ شي کنه چیرته یو مشین آسې فالتو پرو دی هغه مشین خو هلته لاړ شي کنه دوای نه خو هلته ملاوي کنه خلکو ته جی بل دا راته وایي چې بیا هغه واپس سیادکار طرف ته چونکې دا هغې سره تړلې خبره ده د دې هسپتالونو خو خپل یو بجټ وي کنه چې دوی ته بجټ الوکیټ کېږي خپل فنډز ورته ورکول کېږي چې دوی دا خپل ډے ټو ډے چې کوم ایکسپینسز دي دا چلی یو کار رواني کنه چې داسې هسپتالونه هم شته ستاسو نظر نه به هم تیر شوی چې هغه هیلت کارت کتلې ده اوس هیلت کارت کې دې شي چې سره بیلنس نه وي فار وات ایور ریزن تاسو چې چونکی ټول یو کرنچ ته کنه جی یونیورسل یو ایشو ده نو هغه ورته ریفیوز کړی ده انکار نو ده دې ته چې کوم خپلې پیسې ملاویږي دا چې سیاحت کارت نو نو هم خو به سیستم چلے دلو کنه جی نو هغه ریفیوز کړی دي خلکو ته په دې باندې ستاسو نظر څه دی جی ګوره بچے دې کې دا لوی هسپتالونه چې سانه دي کنه کے پی کے 10 دا ایم ٹی آئی هسپتالونه دي ښه جی دا ٹیچنگ ہاسپٹل دی میجر ٹیچنگ ہاسپٹلز دی لیڈی ریڈنگ شو خیبر ہسپتال شو حیات آباد میڈیکل کمپلیکس شو ایوب میڈیکل دی ایوب ٹیچنگ ہسپتال دی دئی تا تقریبا دے پشاور والا تو 5-5 بلین روپے ملاوی گی 5 ارب روپے سالانہ ہا جی 1-9 بجٹ دی نو بچے سد دی فضول خرچی ہم دے مطلب چ اس دے ڈیٹیل کے بنظم ہم تو پتہ دے خو اس اریتم پتہ دے او فائنینشل فائنینشل دے وے چ فائنینشل مس مینجمنٹ دے بیسیکلی دا فائنینشل مس مینجمنٹ دے او چ دا دے ٹکی نو ضروری نہ دے صحت کارڈ خام خا دے پیسے ور کیو دے بس ہسپتال چلی تا سو سنگ ہوئے چ مکھے بدا سنا او چ صحت کارڈ او چ دا کار بروانو کنے چیو کار بروانو بجٹ چ کوم ہم ان لائن نو اغم سرویس د پاره بیل بجټ او دوایانو د پاره بیل بجټ او دا نور ک چې کوم زمو هسپتال کې اخراجات کیږي د دې بیل بجټ وو او اوس چې کوم مونږ دیتا د 1 لائن بجټ کړي د تیر حکومت کې نو اوس ته د خپل خو خدای چې دې سکے او تاسو به حیران شي د خبره باندې چې حکومت اړو اکسس نشته چې دې د تاسو کې دا اوس مونږ د تھرد پارٹی اډیټ شروع کوو چې دا هغه پیسې چې کوم ورکړي دا چرته راړو بنے چ پیسے دا حکومت دی حکومت اپوس کو نہیں شی کنا جتا سو جے پیسے نہیں تے چرتر اڑے دا پیسے او دغه وجه دا جستا چون کی سیس پولیټیکل سے انٹرسٹ نشته کنه جتا سو کمیټډ دی خپل کار بچے مو کو کار سر کو جما پولیټیکل انٹرسٹ نشته نظام نا ما مخه چرتا الیکشن کړی دی تاسو ته پتہ دا او دا اوس اس ټول عمر خدمت کړی دی جی بس او ټول عمر میں کارڈک سرجری کړی دی د خلکو خدمت میں کړی دی او کوشش میں کړی دی چې سو خپنه شي او غریب خلکو دا پاره زرګونو پس دا اگر وګه سیټ کارډ نو دا
زکات فارم باندې ما پرشنې کړې دي شکر الحمدلله جی بل تاسو ډیر خوشاله دی باندې جی تاسو د دوايانو خبره مخته وکړه کنه چې د دوايانو خو اسیم ګرانی شوی تاسو ګوري چې ګرانی کم ځای کې دا خلک اوس نه لري کنه جی نو دا دوايان چې تاسو کوم راغواړي د سرکاري سپټالونو کې یا کوم هلت کارت کې ورکول کېږي دا غي د پارس داسې پالیسی شته چې مناسب ریټ باندې خلکو ته ملاوي شي یا سبسډي نظر کې شته بچي د پالیسی دا دی یو ګورنمنت ایم سی سی دی کنه هغه سنټرل سپلای چین دی هغه مطلب سنټرلی هغه دا کی هغه ڈی جی هیلت آفس والا کوي هغه دا دی چې هغه سنټرل ټینډر هم کیږي هلته بیا د هغې بډنګ هم کیږي او کوالټي ډرګز هم اخیستې شي هغې ډفرنټ کمیټیز دي هغې خپله دغه باندې کوي نو هغه یو ځل سنټرل پرچیز هلته نو شي نو هغه ډفرنټ ډسټرکټ تحصیل بی ایچ یو چې چېرته څه څه پکارې د هغې ډیمانډ وي هغه شاید اخیستې بټ ټیچنګ هسپتالونه والا چې کوم دي دا ایم ٹی آئی چې کوم دي دی خپل طریقہ کار دی خپل ټینډر هم کوي او چې کوم دوه دی ته پکار دي هغه دی یادي تاسو وایئ چې صحت کارڈ په وسه سره چې بھائی صحت کارڈ والا هم دی بیا دوائیں ورکئی چې کوم مطلب دوائیں دی سره ہسپتال کې اویلیبل هغه دی ورکئی او دا چې تاسو دا ریشنلائزیشن وکئی کنه جی نو هغه نه پس ایمرجنسی سروس په ټولو لپاره اویلیبل وي تو ایمرجنسی سروس جی ټولو لپاره 100% اویلیبل دی مطلب ایر ریسپیکټیو اف انی کرایټیریا صحیح جی بل دا سرکاري هسپتالونو خبره وخت موږ کول تاسو ول چې خ ډاکټران هم نشته چې کوم لاړه لغه ریزن زم دی کنه جی باغی خبره نه کو خو دې ځانه خ ډاکټران اوس سمشته ما تاسو چې سینیر ډاکټران لاړو سینیر ډاکټران نو دا دا نور به سینیر شي کنه جی او دا هم سینیر شي خو دا جی دا پرایویټ پریکټس چې دی کنه جی یو خو دی ته څومره نقصان رسولې دی بل دا تاسو خبره وکړئ چې دا ستاسو په نظر کې څنګه ګوري جی لکه پرایویټ سکولونو والا یو اداره ده کنه چې پرایویټ سکول ریګولیټری اتارټي نو هغه دا پرایویټ سکولز چې دی کنټرول کوي دغه خپل یو میکانیزم دی کنه چې دغه سي د دې لپاره سم میکانیزم شته دی جی چې لکه دا مطلب دا یو بزنس دی کنه جی چې دا تاسو سره ټیکس نیٹ کې راولي یا د حکومت سره کنټریبیوشن کوي او پرایویټ پریکټس خلک پریفر کوي سرکاري هسپتال کې نه تنخواه خو ملاويږي کنه جی دے کے دادے چھ ہر ڈاکٹر تا دا اجازت دے جکم دا دو قسم اس دا پریکٹس شو تاس دا خبرہ کلیئر کم عام خلق کو تا ہوگا انسٹیٹیوشن بیس جو انسٹیٹیوشن بیس پریکٹس دے دا ایم ٹی آئی اسپتال انہوں کے دی دا جکم میڈیکل ٹیچنگ ریفارمز راغلی دی اگے نہ پس اللہ مثلاً لیڈنگ اسپتال شو حیات آباد میڈیکل کمپلیکس شو یا ایوب میڈیکل کالج شو پشاور انسٹی آف کارڈیالوجی شو دے کے ڈاکٹرانو تا کنٹریکٹ باندې دے چ دی با انسٹیٹیوشن کے درنا پرائیویٹ پریکٹس پہ کئی خا جی دا ڈیوٹی ٹائم نہ پس پکار خدا دے چ ڈیوٹی ٹائم نہ پس کئی کو ماں تا رپورٹ راضی لگیا دے چ دی ڈیوٹی ٹائم کم کئی مطلب آ مریضان کم کتے کی گی او دا پرائیویٹ والا زیاد کتے کی گی دے او سر لگا زیادہ مینم کئی جی پورا تفصیل تے اخلی بس اگر تا سو پتہ دا مانا تے بوس مکو جی او بول دا ڈاکٹر بچے بول دا سے خلق دے دا سے ڈاکٹران دی دے آر پروفیشنل کمپیٹنٹ اگئی سوک ہسپتال کے دا ایم ٹی آئی کے نہ دی اگئی کانٹریکٹ نہ دے سائن کری ایم ٹی آئی والا نوغا مقام کے پریکٹس کی ڈفرینٹ ہاسپٹل دی تاسو پتہ پتہ پہ خبر کے اگئی یا سوک ڈبری گارڈن کے دے سوک حیات آباد کے دے مختلف زیون دی دا دا ڈاکٹر صاحب دا پرائیویٹ ہاسپٹلس چې کوم دي کنه یا دا موږ دا مختلف چې کوم کلینکس دي خلکو ما تپوس بنیادی طور داو چې داسې پالیسی شته یا تاسو جوړوي چې یو یونیفارم غونته کې پالیسی دلته خو چې څومره خوخه د سوک 10000 فیس اخلي سوک 15000 اخلي سوک 2000 علی داسې آیا دا ممکنه هم ده کنه دجی بچي دا ډیر ګران ده د کې هیلت کیر کمیشن دی خاجی دا به ان شاء الله ایچ سی سی ایچ سی سی ورته وي او دا دی به دا هم اکټ لاندې جوړ شوی دی او دی له اتھارټی دی چې فی الحال دی دا اتھارټی دی چې دا هاسپټای چې سانا پرایویټ هسپتالونه دی هغه ټول سټینډرډایز کی جی سانا لیبارٹریز دی هغه ټول سټینډرډایز کی او دی کار کوي لګیا دی بل دا سیسه کرایټیریا شته دی جی چې لکه فرض کې اوس یو زیو پرایویټ هسپتال جوړو مکه جی چې لکه ما سره انفراستراکچر څومره پکار دی ما سره ریسورسز څومره پکار دی ما سره فیسیلیټیز څومره پکار دي دلته چې موږ ګورو د هیلت کارت کوم داسې شوي دي چې لکه یو هسپتال یا یو کلینک په پینل باندې د خو سره ایون هغه بیسک فیسیلیټیز نشته نو تاسو چې پرایویټ هسپتال ته رجستریشن ورکوي حکومت ورکوي هغه دغه شیزونه نظر کې ساتي جی بچې دا زه دا ته یو
داسې دا چې زما ټایم کې یو هم داسې هسپتال ته رجسټریشن نه دی میلاو شوی نه اوورال خبره کوو که نه چې ما نه مخکې میلاو شوی دي هغې باندې زه سویلې نه شم ولې دا یې خلکو خوښوو صحیح ده جی اوس چې زه هغې پسې خبره کوم ما ته ځان ښه نه ښکاري نه نه مونږ خو پالیسي خبره کوو پالیسي دا دی چې یونیفارم پالیسي په کار دی او ډېر سټریکټ پالیسي په کار دی ولې چې حکومت دا پیسې د حکومت دي دا د چا دغه نه دي پرایویټ هسپتال ریکګنیشن په کار دی چې څنګه اوس مونږ ریشنلایز کړو د هسپتال نو تاسو ته پته ولګي چې پېښور کې سانه هسپتالونه د صحت کارډ لاندې راغو مردان کې سانه راغو اپټاباد کې سانه راغو نو بچې د هغې مونږ یو مینیمل سټینډرډ یې ویښې دي هغه که هر څوک وي مطلب هغې د هغې دې سره تعلق نشته چې دا د وزیر رشتې دار دی دا د فلانې رشتې دار دی که هغه راځي بالکل یو کرایټیریا یو میټ کوي نو ټیک ده که هغه راغو هغه دې کې شامل دی دې رشتې ما دا اصل کې معلومول غوښتل تاسو نه جي چې لکه یو کس نوی هسپتال شروع کوي هغه دپاره بیا کرایټیریا تاسو لکه پری ریکویزټ څه دي چې دغه بچې اوس پری ریکویزټ خو دا دي چې یو هسپتال جوړېږي هغې کې خامخا په کار دی چې هغې صرف کلینکس خو په کار نه دي صرف کمرې خو په کار نه دي آکه ایمرجنسی روم په کار دی خدای نه کی چرته ایمرجنسی سره خلکو جی وړو وړو کورونو کې هسپتالونه بلکې دکانونه جوړ کړی دي کنه جی نو وړو وړو دکانونه ټوټو غلط دی هغه ته هسپتال نوم نشي ورکولی کلینیک نوم ورکولی شي هسپتال نوم نشي ورکولی صحیح دی جی بل تاسو سره فورنزیک لیب فیس 7 کې غالبا نه باندې کار شروع دی بچي دا دا هوم ډیپارټمنټ دغه دی دې باندې معنا یو انټرویو ما غوښته شوې ده مخکېم as a being a medical professional نو دا ډیر ښه پروجیکټ دی فورنسک لیب باندې او د کابینه منظوري هم ورکړې دي او چونکې دا تاسو ګورئ دا هر یو صوبه کې شته پنجاب کې هم شته سندھ کې کراچی کې هم شته زموږ صوبه کې نو صحیح جی نو د منظوري ورکړې دي حیات آباد کې دی حیات آباد کې بعد جوړیږي فیس 7 کې نو د دوه کمپوننٹس دی یو میڈیکل کمپوننٹ دی او یو نان میڈیکل کمپوننٹ دی میڈیکل کمپوننٹ کې ڈی این اے ٹیسٹنگ دی میڈیکل اٹاپسیز دی دا پوسٹ مارٹم چې خلک کوي او نور دا ٹاکسیکالوجی دی چې خلک دا زاس پوائزن مائزن اخری یا دوائنے س اخری چې ځان ملکو ما تاسو یې چې ځان ملکو ما خودکشی کو ما دا سه دی دی یو دی میڈیکل سیکٹر جوړیږي بول دا دی چې دا انویسټیګیشن کوي چې لکه دا سه سه دا وجه دا شی دی او بول دا انویسټیګیشن کیږي چې دا دویم کمپوننٹ دی نان میڈیکل نان میڈیکل کې دا دی چې هغه دا ګوري چې دا مونږه لس کسان یې نو څوک وایي چې دا په دونلیز باندې وشته دی څوک وایي دا په کلشن کو باندې وشته شوی دی تاسو ایون وی آی پی ڈگنیٹری څوک ګوري هغه متعلق داسې خلک خبرې کوي کنه اصل چاته پته نه او بس چې چا سو ویل او چې چا سو وی او چې چا سو خو بس هغه شاندې چې دی صحیح دی نو کم از کم دې لپاره سره یو شیب سپیسیفای شي او اوس یو ساينټیفیک ایویډنس بیس ډیټا باندې خبره کیږي بیا او دا هم تاسو یو خبره کلیئر کوم چې اوس هم دا ورکوټه به معنی باندې دا کار کیږي فورنسک میډیکل ډیپارټمنټ دی خیبر میډیکل کالج کې خو هغه دا نه زیات هم نه دی د هغې پرابلمز هم دي خپل مطلب دغه دی انډر سټاف دی هلته هم یو شته خو هغه میډیکل کالج سره اٹیچ دی ٹھیک دا لیبارٹری چې کوم دا اوس پرپوز دی او پلان دی انشاء الله دا به جوړیږي دا هوم ډیپارټمنټ سره به انڈر پروونشل گورنمنٹ بھائی دے کے دچا انٹرفیرنس بنے ہی صحیح وہ دے کے خواہ ایکسپرٹ کے سان برازی صحیح دی جی ما ڈی این اے بارے کے تپوس کو تاسو جواب را کچھ دغم یو مسئلہ د کنی جی بیا پنجاب تے پتہ نہیں لگی او مونگا پنجاب تے سپیسیمن اس تو نو بچے دا مونگا پرنس پک خبر یا دا دے دے کووڈ کی چکم سچویشن نو کنی جی بیا خود تک کے کے ایم یو کی بیا یو لیب دا شو جواب سے دا اگر ریفرنس لیب اگر اگر ڈیفرنٹ چیز نہ نو دغ فیسیلٹی دل تے درا وڑلو یا خلق تدیزہ کو تولے دے پار ریفرنس لیب ڈفرنٹ چیز دی ہاں جی اغا دس دے چا اغا ڈفرنٹ بیماریانو دا پارا دے اغا دے دا پارا نہ دے چتا سو دا فورنسک ڈفرنٹ چیز دی صحیح دی جی اغا ڈفرنٹ چیز دی اغم دا گورنمنٹ دے اغا خیبر میڈیکل یونیورسٹی جی جی کی کار کی لگیا دی جا اب مخ کے جواد سے بو دا غیر دا پرو وی سی چو کنا جی ہاں دا دا ماشومان چ کم دا زڑنو مرزون جی چلڈرن کارڈیالوجی ورت چون کی داستا سو فیلڈ دے پدغ حوالہ ام جی دل تے کی دا ډیر وخت نه دا هغه کې چې صوبه کې هغه سي سټيټ اف دی آرټ فیسیلټي اوس خو شروع شوی دی سلګری پی آی سی کې هم دی خو دغه حوالہ جی تاسو کوي بچے دا ډیر خاص سوال دی تاسو کو زما فیلډ نه کم از کم خپل فیلډ ته واپس راغم تاسو هغه د حکومت نمائندګی هم تاسو کوي کنه چې د ازړه بیماریانه ډیر زیات دي د دې بچے د کراچي کې یو دغه شوی دی دا یو پیغام هم دی عام
زمون رونو خويندو تا جي چې زله دا یو دوي کارنی آرټری ڈیزیز له کې ډیر قسم بیماریاں دي یو دوي کارنی آرټری ڈیزیز هغه تقریبا 20% د زمون ملک کې ډیر زیات پرسنټیج دي دا 20 او 25 سال او 45 سال عمر کې دې باندې پورا ریسرچ شوی دی 25 نا په مطلب 20% یو بیماری چې کوم دا ډېر لوی الارمینګ شي مخکې وبخل کوی چې دا چې ایج زیات شي نو بیا دا کیږي نه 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 دا ینګ ایج ریج سره تعلق نشته دا ایج سره هیڅ تعلق نشته دا ټول نه ورک مطلب کم عمر کې چې کوم اپریشن او کوم کس لا هغه دا 24 سال لکو او دا پرونه مې یو سړی وکړو خپل کلینیک کې هغه سعودي عرب نه راغلی او دا 29 سال عمر دی وجوهات څه دي ډاکټر صاحب ولې زیات شو دا مرض لکه د تیرو وختونو په نسبت د یو تاسو چې دا ډېر خبرې دي چې بای سیګریټ دی چربی دی نور دا ورشي لایف سټایل جنک فوډ او مین زه ګورم کنه خدای دې ټینشن نه بچو ساتي الله پاک هر څوک دې ټینشن نه بچي امين دا ډېر سټرس سټرس از ا میجر کلپریټ سما چې کوم زه خلکو ته چې سټرس نه ځان بچ ساتي بس الله پاک دے بچ خدا سٹریس کو مینج کی دیم شي کنه جی لکه لک اویرنس وی مطلب اویرنس مینج کی دیش آ بس څنګه کو جی لایف سٹایل بس څنګه لکه څه چینجز لکه اوس ایکسرسایز نشته جی او جی دغه خلق ایکسرسایز نه بالکل دغه دی اوس مونږ الاړ شو کور کې روټه وګرو بس سملو جی ٹھیک شو کم از کم هفته کې بکار دے چې دو درې زره کو ایکسرسایز کوي کنه نیمه ګنټه 40 منټ درې زره چوشي غم ډیر دی جی او مونږ کو بالکل او ویټ اوور ویټ دا ایکسرسایز مطلب هلکا فلکا وا کم کوي ټیک وا کم کوي ټیک دی ها جی 20 نیمه ګنټه نه والا یو ګنټه پورې وا کم کوي بل جی استاد فیلډ تر حل کوي تاسو یو بل سوال ته پوښتنه کو دا مشومان او بیماری مش او کنه هغه چلډرن کارډیالوجي بچي چلډرن بیماری نه ډیر زیات دي هغه زیات تر دا کنجنټل ورته پیدایشي دي جی کنجنټلی پیدایشي نو دا تقریبا 1000 کې 3 یا 4 مریضانو کې کېږي پاکستان کې صحیح او پاکستان پاپولیشن هم تاسو وګورئ د دې هیڅ شک نشته چې فیسیلیټي ډېر کم دی او صبح سرات کې شکر الحمدلله دا 2012 نه دی 2005 نه دی اپریشن شروع شوې دي جی کله زه ریډینګ هسپتال کې ما جی مونږ سره ډاکټرانو هغه ډېر ایکسپرټ نو هغه دا کار شروع کړو بیا 2012 کې ریډینګ هسپتال کې مونږه دا وارد بالکل پیډیاٹرک اډیک سرجری چونکې مریضان ډېر زیات شو اوس شکر الحمدللہ اس لیڈنگ ہسپتال کے او نہ کی گی وہ پرائیویٹ کیم کی گی دے پشان اسٹاف کا ڈائرجی ایم کی گی وہ دا هم ډیر کم دی اخیرا کرا تا دا وای جی چې لکه اکثر مونږ ګورو کنه جی خلکو ته هارت اٹیک وی ماینر یا لوی ورتا ای ته پته نه ای دا اخوا دی خوا ګرځي را ګرځي اخیرا کې چې لا شی ته تا ته هارت اٹیک ته علامات سدي او چې دغه علامات نو ټول نو ول د لسه په کار دی لکه سوک پکې دم شروع کی سوک پکې چې دنو سبل سکور کې سشه شروع کې کیس کمپلیکیټ کیږي جی بمغه خبره ده بچي تعلیم تعلیم ډیر ضروری دی د دې مطلب مونږه کو کوشش کوو لګیو چې خلکو ته تعلیم دا پروپاګیشن وشي د دې څنګه نور بیماریانو متعلق دی د متعلق ازلوب بیماریانو متعلق هارت اٹیک متعلق تاسو را خبره کوم ولې ټایم کم دی خدای نه کی چرته یو غدا دی چې سینا کې درد کیږي نو هر چاته پتا چې دا ازله کې درد دی اوس په خاص کر په دې ګس طرف ته کیږي او یا ګس مسکولرم کې دي او مسکول تاسو ته هم جوړسته او کلاس باندې داسې زینو یا برا مخ باندې داسې د حقیقي نو تاسو چې دا اسې تاسو چې دا خو ډېر کامن علامات دي کنه از هارت اٹیک باز ټیم داسې کیږي تاسو بدن نه چې دا هغه وی چې راځه ما ګډه کې درد دی الټه راځي رته او 40 سال نه چې برا عمر یې نو پکار دی چې دا ای سی جی یا پراپر اسسمنت وشي ها جی ګډه کې درد چې کوم دی مطلب هغه داسې نه چې تاسو باندې شهرا ای سمشته کا 40 سال نه بل عمر دی شوګر دا وجه خلک یریږي بیا خو چې چا لګم ډیر د بیا وای چې کار دی چې دا غي سي جی او شي هغه ټاک چاته خو دا خو دا تاسو د مثال دا سر ته ماتر محمد دا ملیشیا خدای دې بخي ملیشیا وزیر اعظم جی جی او 22 سال وزیر اعظم پاتې شوی نو هغه وای چې پهنا هارت اٹیک جو شو نو زه پوه نه شوم زما ماته دا سم محسوس شو چې زما ګډه کې درد دی نو زه کور کې پریوتم نو ما صرف دا چې کومه ګډه کې درد دی دا السر د پاره یا ګیسټرایټس د پاره موږ دلته سپیر کوي والو زر بس هغه ګولې مې وکړې
بازه پریوتم جی وای چې سار چې زلانم اس هسپتال ته چیرې چیک اپ کو چې هغه درد وای لګ لګ بکې دوه ما زه ټیک داسې ګډه کې درد دی نو وای هغه ډاکټرانو ماته چې تاسو باندې واټر ټیک راخلې دي صحیح جی نو ماتر محمد وزیر اعظم هم او خپل ډاکټر هم میډیکل ډاکټر وو جی ابا دا خیال چې لکه غټ خلکو ته نه کیږي ډاکټر صاحب جی خاص چا ته کې دي شي پیغام سور کوي جی مختصر زمون کتون کو ته خپل کتون کو ته جی صحت پاواله ډیر ډیر مهرباني خدای دې خوشاله ساتي زما رونو خويندو ته پیغام دادي چې یو کو دا ډیر بیچاري نه خلکو کې صحت کارت ختم شو صحت کارت نه دې ختم نه دې ختم تاسو بیا نه دې ختم جی دا چې کومه ترتیب بدل کول دي غونته دا دې لپاره بدل کو چې بدقسمتی تاسو وي چې دې ټایم کې پاکستان کې مالی حالات خندي فیڈرل لیول باندې اسلام آباد لیول باندې او بیا په صوبائی لیول باندې ان شاء الله زه امید لرم چې که څنګه دا خشي کې دیشي موږ دا دوباره واپس کو جی او بیا تاسو یو ځل بیا دا خبره کوم چې 65% خلک او ته اوس هم علاج فری دي او صرف 35% خلک چکم دی هغه کو پیمنٹ جی کو پیمنٹ دا دی چې لیک پیسې بدی ور کوي نور حکومت ور جی پروفیسر ډاکټر ریاض انور صاحب تاسو ډیر زیات مننه کوم جی تاسو وخت را کو ډیر ښه خبرې به وکړي کوشش وکړو چې بیا هم تاسو سره خبرې وکړو جی کتون کو تاسو ډیر زیات مننه کو هغه ټول تاسو نه زما په خیال چې تاسو په ذهنونو کې وخت په وخت تاسو موږ نه تاسو نه کول چې دا تاسو کوي دا تاسو کوي کته سیات کارت په حواله او د لوی هسپتالونو په حواله او ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتالونو په حواله نور چې کم سہولیات دا وخت حکومت کوي یا حکومت پالیسی سره جوړي د پرایویټ پریکټس په حواله تقریبا موږ کوشش وکړو چې هغه ټول خبرې د ډاکټر صاحب نه څوک چې اډوایزر دی د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا لپاره د صحت هغه مخ ته موږ کېدو د هغه نه جوابونه موږ واخلو کوشش وکاو چې د صحت سره تړلې نورې کومې مسلې دي تاسو ته پوسونه دی راتلونکي وخت کې پاغه باندې هم مونږ بیا خبره ترې کوم له اجازه ترا کوي الله پامان